السلام عليكم ملګرو، یو ډیره اهمه مسله ده زموږ د علاقې، زموږ د بازار، چې پر هغه خبره ډیره ضروري ده. ډیرو خلکو پر هغه پوسټونه هم کړي دي، پر هغه به خلک ایدلی مي، مګر زموږ په ذهن کې مې یو څه خبرې شته، نو له تاسو سره به شیر کړو. په دغه نیت کېدای شي زموږ دا خبرې د یو چا د رای راست یا د هدایت سبب وګرځي. خبرې دا دي ملګرو، زموږ علاقه ته ته معلومه ده چې دا علاقه په دغه کې د اکثریت غریبانو دي، تقریبا 90-95% انسانان چې دي هغه لیا غریبان دي، لیا تر دغه بعد چې دي هغه میډل کلاس دي. داسې ډېر سرمایه دار خلک نشته. دغه مین وجه دا ده چې دلته قدرتي وسایل نشته، نه دلته ګیس راوځي، نه دلته کوله راوځي. کرومایټ لږ راوتئ، هغه هم د 50 کسانو غو راووتئ، هغو به یو څه فایده ځینې اخیستې کی، بل هغو خورانو هم برته بیا تاوانونه وکړل. نو علاقه او رال ډېره غربت دی دلته، ټوټه پوټه د یو چا ذمهداري شته، هغه هم اوبه لاندې ولاړې، د هغو ذمهداري هم لاندې ولاړه. نو یو څه نوکریانې دي، هغه هم د دونه قدر غټې نوکریانې، لا د بیوروکریټ د لیول دغه دلته نشته خلک. نو خلک مجبوره دي، ډېر خلکو دا ته راځي چې هغه د غربت تر لکیر لاندې ژوند تېروي. نو هغه د بچیانو دپاره دا زموږ په ګرده علاقه کې له برشوره تر توبې پورې دا خلک راځي زموږ په بازار کې سودا کوي، دا شاوخوا علاقې تر بوستانه پورې، بیا د زیارت تر کڅ پورې، تر دا امندونه پورې دا خلک دلې راځي، زړګۍ وسپېزندۍ دلې راځي، نو رود ګرد دلې راځي. نو دا یو مین مرکز دی د خانوزۍ بازار. او دا کوم خلک چې راځي دلته سوداوي کوي، دا اکثره انتهایي غریبان دي. نو غټه مسله اوس موږ ته دا راپېښه ده زموږ په بازار کې، چې دلته اول شی دوی لکه غوښه، د غوښې ریټ منمانی ریټ دی، دونه قدر پورته دی چې هغه د غریب تر وس وتلی دی. دا یو مافیا ده، په دغه کې به ښه خلک هم وي، موږ پر ګرد بلیم نه لګوو. بهرحال یو مافیا ده چې هغه خپله منمانی چلوي، که یو څوک ورته لري د انتظامیه د لیول غلیا نور، هغه د لاندې لیول انتظامیه وڅه کوي، بیا هغه دوی ته غږ نشي کولی. نو غوښه انتهایي ډېره ګرانه ده، او دښته د درېدلو والا هیڅ څوک نشته. زموږ په بازار کې نوم کښې د انجمنې تاجرانو دی، خو دنه به دی زموږ یاران دوستان پکښې دي، په دواړو انجمنې تاجران د دواړو په کمیټیانو کې. خو دا انجمنې تاجران نه دی، دا انجمنې مالکان دی، ولې په دغه کې اکثره د دوکانو مالکان دي. د هغو یو کردار فلحال موږ ته نه دی معلوم چې هغو په دغه کې کوم رول ادا کړی دی د بازارو دغه په بهتري کې، د هغو دغه هم نه دی معلوم. دغه تره د غوښې دغه خو له اسمانه سره خبره کوي، د چا تر د هر چا تر وس وتلی دی، خاص کر د میډل کلاس لیا غریبان. نو پر دغه د خبرې والا لیا د اکشن اخیستلو والا څوک نشته. تر دغه له مخه زموږ یو ایسي صاحب والی زموږ له خو محترم دی، ولې د علاقې د ده وده دا ته راده چې موږ بیا خامخا احترام کوو، مګر احترام تر هغه پورې چې د دوی پر خپلو اصولو باندې په ایمانداري سره خپل کار کوي. مګر پر هغه بیخي ډېر سوالونه وو، خلکو ډېر سوالونه، ډېر تحفظات پر ده درلود، چې دی رالی شیان نور ګران سو په بازار کې، بدامنی هم ډېره سوله، د غلو تعداد هم زیات سو، د روډ غله هم ډېر سو، او د هغو سهولتکاري لږ لیا ډېره هم کېدله. نو اوس نوی ایسي صاحب راغلی دی، له دغه زموږ ډېر غټ امید دی، خلک یې ډېر ښه سړی دی، چې دا زموږ د بازار نرخنامه باید چې ور جوړه کړي. بل دویمه خبر دا ده، دلته سبزیانې دي، سبزیانې هم انتهایي ډېرې ګرانې دي، هغه هم منمانی ریټ دی. پخوا چې به سبزي دوکان له ورلی چې یو شی به ډېر ګران والی، بیا به ته ورلې دغه له ریړۍ ته به ودرېدې. اوس اکثره د سبزیانو والا خپلې ریړیانې راایستلې دي، په ریړۍ کې شی د سبزي تر دوکان لهم ګران وي، ولې ریړیانې د دوی دي. نور خواران چې کوم ریړیانې کوي، هغه دوی شاوخوا نه ایله کوي، او اکثریت دوکانداران دلته په خپله مرضي شی چلوي، سرکاري نرخنامه دلته نشته. برته دوکاندارانو لهسي ورسي، هغه بیا دا ګیله کوي چې دا ستاسو د خانوزۍ بازار چې کوم مالکان دي، د هغو کرایه انتهایي ډېرې پورته دي، موږ مجبوره یو. مثال د یو دوکان 10,000, 12,000, 15,000 کرایه جوړه شي، دوی له موږ د 10,000-15,000 روپۍ اخلي او اډوانس هم راځه اخلي.
نو موږ مجبور یو شی به ګران خرڅوو، او دوی زموږ که موږ ته خلک دوی ته خلک ودرېږي، دغه د دوکانو مالکان بیا د دوی دفاع کوي. نو اکثره دا کمیټیانې چې دي په هغو کې دا تر خلک شته چې هغه د دغو دوکاندارانو چې یو شی ګران خرڅوي د هغو دا شکایت شته چې د دوی په دې پای کې به راووځي. نو موږ دا خواست کوو د خانوځۍ و دواړو کمیټیانو ته، د انجمنې مالکان چې دي، چې وروره د خدای دپاره د یو غریب د یو دغه باید چې دی اسره جوړ شي، هغو ته خواست کوو، میونسپل کمیټې ته خواست کوو. د هغو فلحال په بازار کې موږ ته یو کردار نه دی معلوم، کېدای سي کړی وي، بهرحال برګراوند موږ ته شی نه دی معلوم. دغه یو شی خلیا موږ وینو چې دوی د صفایي ترتیب به ورکوي، خاص کر نصیب الله صاحب چې و په هغو شپو کې خو ډېر اکټیو و هغه. نو اوس نوی چیرمین راغلی دی، هم د خلکو امید شته چې دی کار په ایمانداري سره وکړي. نو له هغو زموږ دا امید دی، د هغو کار هم اوس لږ سستي کې راغلی، د پخوا به د دوی تصویران راتلل چې هر مسجد به صفا کولی، دا د علاقې او د کلي نالیانې صفا کېدې، دا کوم چای صفا کولی، هغه یقینا زموږ لپاره ډېر معتبره دي، ډېر محترمه دي، ولې دا هم ډېر داسې کار دی چې هر څوک یې نشي کولی، دا خلکو کولی. او دغه تره د شیدو والاستي د هغو ریټونه مې انتهایي ډېر پورته دي، په هغو کې یو څه دا تره دي زموږ یاران دوستان دي، هغه موږ مجبور یو له لوړه زه د دغسې کمه مافیه د هغوی ریټونه به پورته کوي، بل زموږ کرایه ډېر پورته دي، موږ مجبور یو. اوس دوی مجبوره دي نه دي، بهرحال ریټ باید چې لږ لاندې سي در شبه، پر دغه یو کلک اکشن باید چې واخیستل سي، د یو غریبو د یو مسکین باید چې یو اسره موږ جوړ سو. دغه تره زموږ په بازار کې کبر ته راسي بیکریانې غیر معیاري شیان دي، نو د هغو باید چې دا اکثره د ناجوړیانو سبب ګرځي. نو باید چې زموږ د بازار یو سرکاري نرخنامه وي، د رډیانو خپل ریټ وي، د دوکانو خپل ریټ وي، دا د غریبانو باید چې په وس کې وي. واره بې سره ګراني له لوړه ده، بیا دلته زموږ خلکو بیا نوره اکسټرا ګراني جوړه کړې ده، نو دغه باید چې دا کنټرول شي. موږ دا نوي سیزله نوې انتظامیه زه دا خواست کوو چې ته یوه دا ګورو دوکاندارانو ته یو سرکاري نرخنامه ورکړي چې دوی ریټونه پر یوه دغه کښېږدي، د ګورو دوکانو منمانی نه وي، دو نمبر شی نه وي، ملاوټ نه وي. نو دا زموږ ښتې بازار دی، زموږ ښتې علاقه ده، اکثریت غریبان دي، باید چې موږ ښتې خپله پر دغه اکشن واخلو، په دغه پریشانه سو. او دا انجمنانو ته موږ ویایو چې ته خپله اتحاد و اتفاق سره کوي نه سره کوي، خو ستا کار دی، باید چې ته کردار ښکاره شي، باید چې ته د مالکانو چم نه کوي، وه ته د تاجرانو چم وکړي. او دغه علاقې ته کلي د سهولت ورکوي، غوښه انتهایي ډېره ګرانه ده، د غریبانو تر وسه وتلې ده. نور د خلکو دا ګیلې هم شته، خلکو دا شی هم شته چې منشیات پروشي هم دلته شروع ده، کریسټل راغلي دي، بله نوره شیشه راغلې ده، دا نوي ځوانان په مخ اخته دي، باید چې دا موږ راوګرځوو. له پلورو زه دا خواست دی چې د دوی زامن ماښام چیرې ځي، دروازې چیرې ځي، باید چې پر خپل بچیانو پر خپلو زامنو خیال وکړي، چې پر یوه پر دوه بجې دوی پر هوټل ناست دي یا په غره کې. نو خامخا موږ داسې اورېدلي دي چې اسلام کې د ماخستن لمانځه بعد وطن د لوی سړي دپاره لا نهشته، د هلکو د ځوانو د کوچني دپاره خو نو بیخي قصر ناجایزه ده بلا ضرورت. نو زموږ علاقه باید چې موږ ته ښایسته کړو. د هغه تره د تنورانو والا دا هغو ډوډیانې وي ارزاکې په 1500 روپۍ دي، موږ خو الون نه دي کړي، بهرحال دا خبره کوي زموږ د هغو هغه تقریبا 1500 روپۍ اکشنۍ ډوډۍ ده، هغه ټه بیا ګرانه ده. نو باید چې دا ورته په 1500 روپۍ شي، د غریبانو ته سهولت ملاوي شي. او د مالکانو ته دا خواست کوو چې تهیې لږ ګزاره وکړي، کرایه لږ کمې کړي، دا خپل علاقې خیال وساتي، انشاءالله ستاسو په روزي کې به خدای برکت واچوي، دا زموږ ایمان دی. نو دا پر دا خبرو که زما هغه که یو څه کمی و بېشي راغلې یا یو ناجایزه خبر څه وکړي، پر هغه معذرت غواړو، بهرحال ته سوچ پر وکړي، دا خبرې به انشاءالله زموږ ښتې په کار راسي، پر دغه باید سوچ وکړو، خپله علاقه له دا تره مافیاو زه وساتو. ظلم شروع دی، دغه تره په میډیکلانو کې نټ دوایانې، جالي دوایانې، دا شته، ډېر خلک دا شکایت کوي، یو څه خلک ګرد نه ښه خلک هم شته. نو باید چې دا شیانو تدارک وشي، دا شیان کنټرول شي، سرکاري نرخنامه ورکړي، نو بیا به انشاءالله زموږ بازار و علاقه بیا ښایسته وي، دا به برکتونه بدلې راسي، دا به اباده شي، نور به ښایسته شي.
نو زه معذرت غواړم که داسې خبره سوي کی. والسلام.